پلاو خو نن ما جوړ کړی و ته چې که خیرات دپاره یې اچومه. کیمه مټر پلاو دومره زبردست جوړ شوی و که نه چې لکه د غوښې خو مونږ اکثر جوړو، د چکن هم جوړو، د چڼې هم جوړو، خو داسې کیمه مټر وال پلاو مونږ اکثر خلک چې دی کم تیر جوړو. نو دې دپاره هېڅ ګرانه نه اسانه ریسیپي در کوم. دلته به 3 ټماټر واخلئ، اوږه ادرک شو، شنه مرچکي شو، هغه به مونږ جوسر ته واچوو، پیسټ به یې جوړ کړو. او 2 پیاز به واخلئ، هغه به نری نری کټ کړئ، او هغې کې به 1 پیاله غوړي واچوئ، مطلب تیل. ما خو پکې تیل واچول، تاسو غوړي خپل حساب سره واچوئ. او سور مرچکې رانه هېر شوی او ټکېدلې ام هم پکې واچولو، ام هم پکې لږ جوسر کو. ښه چې دلته دا پیاز ښه سره شي، سوځوئ به هم نه. مونږ چې کله بنو پلاو پخو هغې دپاره پیاز مونږ لږ دین هم تیز رنګ کې سور کوو. خو دا نارمل پلاو دی، نو دې دپاره بس چې پیاز څنګه ښکلی سور شي، بس دې کې به بیا دا کیمه او مټر یو ځای ور واچو. هېڅ ګرانه نه ده. ښه کیمه چې ده تاسو خپل حساب سره اخیستی شي، 1/2 کیلو کیمه اخلئ که کیلو اخلئ. او مټر چې دی اما 1 کیلو سپین کو. او وریجې چې دي عام 1 کیلو دي لکه وریجه. ښه نو وګورئ دلته مې مکس کړو. دې کې به اوس مونږ هغه د ټماټرو پیسټ واچو. دا سور مرچکې پکې ما ځکه واچولو که نه د ټماټرو کې، او جوسر مې کو پکې چې لږ مات شي، او بل دا چې د دې کې رنګ نه. او دا چې کوم دا تیار پوډر شوی مرچکې دا چې روجو کې واچي، د دې لږ شانتې کلر تیز راځي، چې کله نه بیا زه پکې هغه استعمال کړم. نو بس لږې شانتې اوبه مې پکې واچولې. دا کیمه چې دا خپلې اوبه مې زیاتې پرېږدي که نه. نو بس دې کې به اوس مونږ واچو مالګه، ګرمه مساله. ګرمه مساله چې دا مونږ سره چې کومه دا مساله د دې رنګ تیز دی، تاسو ته به رنګ نه مښکاري. نو زه پکې 2 چمچې اچوم. او که کور کې جوړه شوې مسالې د هغې رنګ چې دی اکثر لږ پیکه غونته کې راځي، نو هغه پکې تاسو 3 چمچې اچولی شئ. او بس مالګه پکې خپل حساب سره واچوئ، داسې نه چې ور ډېره یې نه کوي، خیر دی بار بار به یې سکو، هېڅ ښه ګرانه نه ده. نو بس دلته یې مکس کړئ او ډکن پې کېږدئ. چې ډکن پې کېږدئ منځ کې به یې ګورئ، دا نه چې هېرې کوئ. خو دلته به تاسو 10 نه 10 منټه نه به بره ورکوئ. چې دلته تقریبا 10 منټه 12 منټ شي که نه 10-12 منټه یې پوره شي. نو دې کې دا مټر هم نرم شي، دا کیمه هم دغه شي. وګورئ دې کې ښه سرم شوه، دې کې دونه سره شوې وه چې دا داسې لاندې لږه لږه لګېږي. بیا پکې د لږې شانتې اوبه واچوم. نو اوس به پکې د وریجو په حساب اوبه ور واچوئ. چې وریجې هم 3 ګیلاسه وي، نو اوبه به پکې 6 ګیلاسه واچوئ. دا حساب دی. او وریجې ما 2 غنټې مخکې خشکې کړي دي. لږې کړې مسالې مطلب ثابت مسالې به پکې واچو، څنګه زیره شوه، لونګ شو، دارچیني شوه، دغه شانتې نیمبو شو، شنه مرچکي شو. تاسو سره که دا ثابتې مسالې نه وي که نه، نو هېڅ ضرورت نشته بیا پکې مه اچوئ. ګرمه مساله هم کافي ده. دا ځکه زه تاسو دپاره وایم چې اسانتیا زه تاسو لروم، چې دا نه چې تاسو وایئ چې دا شی نشته اوس مونږ پخو نه. چې څومره زیات خرچه کوئ دومره زیات مزېدار راځي. خو خیر نارمل خوراک چې انسان ځان له جوړ کړي ډېره ښه ده. چې کله اوبه ښه وخوټ کېږي، نو دې کې به وریجې چې دی په چاڼ کې به اچولي چې هغې نه ایکسټرا اوبه لاړې شي روجونه، نو به دې کې ور واچوئ او مالګه به یې چیک کړئ. بس وګورئ په تیز ګیس به یې پخوئ. دا دلته ما پې ډکن ایښی و، منځ کې زه چیک کوم، نو ښه تیز ګیس مې ورلاندې لګولی دی. دې سره به یې وریجې ماتېږي نه. لاندې مې له ټینګۍ کېښو، ولې چې وریجه دم ته تیاره شوه. دم ته څنګه تیاره شوه وګورئ، این دغه شانتې چې دې کې معمولي اوبه وي، پوره اوچ هم نه دي او داسې هم نه ده چې اوبه پې بره ولاړې دي. دې کې دا دم ته اوس بالکل تیارې دي. کنارونه تاسو ته ښکاري دغه شانتې چې منځ کې پکې نه کنارو کې اوبه وي. نو بس دم به له ورکئ او د پاسه به دروند شی خامخا کېدی چې کله دم ورکوئ. او لاندې به نری ګیس باندې پرېږدئ او 20 منټ 20 منټه دم به ورکوئ. 20 منټه جلدی مه کوئ. او چې ګیس بند هم کوئ، زر یې تېنه دا د ډکن تېنه زر مه اوچتوئ. یو 15 منټه دې پې نور مې دې سره روجه چې دا داسې ښایسته اوږده شي او خلاصې روجې پخې شي، دانېداره. تاسو ته ښکاري څنګه دانېدارې روجې پخې شوې. او یعنې دغه شانتې دا ودونو کې چې دا په پلیټ روجې راچوي که نه، موږ هم هغه چل ورسره وکړو لږ فیلینګ راشي د واده وریجې دي. اصل کې ما ته یې ویلي چې نن مکس سبزیانو پلاو پوښه، ما ورته ویل کیمه مټر پلاو دله پخوم چې داسې به خوشحال شي، داسې خوند به درکړي. واقعي ډېر مزېدار و.